په دنیا کې چې یو کار غلط وکړو کنه مثال چاته دی بدر د ویلا یا چا درتل چې کار بد سي کې او تا د اغه نه الټو وکړو هغه کس تاسو سره پړه کې بیا څومره بغض حسد سره هغه کس بیا تاسو سره څومره هغه چې په ست طریقې چې دې ختم کړ دې مات کم دې ذلیل کم او رب العالمین چې کله یو بنده ګناه کوي ګناه بیا هم رب العالمین احسان کوي خپه د باندې س احسان کوي رومبه احسان دا چیرې پدی انسان باندې رب العالمین پرده راواچي یو کس زنا وکړه شراب اسکل نعوذ بالله بل بدکاری بل ګناه وکړه رب العالمین اخکار کوي نه چې خلکو وګوري دې بنده زمانہ فرمانی وکړه خلکو وګوري دې بنده زمانہ فرمانی وکړه دا خو د دې امت خصوصیت دی مخکنی امتونو مبارک راضی کنه چې ګناه به وکړه سحر به په گیټ لیکل شي په دروازه به لیکل شي چې دې بیګا دا ګناه کړ رب العالمین په موت باندې د نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه برکات او د هغه په وجه باندې سو احسانو کو چې زما استا ګناه پټه ساتي دویم احسان را باندې رب العالمین سکی دا رب العالمین نافرمانی وکړه ګناه وکړه رزق را باندې بند نکوخه ته په دنیا کې د چا خبرو مونږ الکه دنه تنخواه کټ کا دنه تنخواه بند کا د لدین بعد کم احسان دی ور سره کول هغه ور سره مکوا دا کار مکوا بس دله دسي طریقو کا چې د تنش د باندې روټي ارسه بند کا خو رب العالمین سره د دینه چې موت دا هغه نافرمانیو کو هغه رزق په موت باندې نه بندي هغه وینه بند خیر دلته ګناو کې چا سره زیاته کاوه فورا بس مخینه مې خوا کېږه خبره ختمه ده دفتر کې دفتر نوزه بس ختم شي ته معطل کې ته ختم شي ته زدي زنه بس خو رب العالمین سوی مهلت ور کوي بنده ته بنده خیر دی دا بنده توبه وباس بنده توبه وباس مهلت در کوي درته مهلت وي پرې د خیر دی دا بنده به توبه وباس دا نه کوي چې فورا دی راونی سي ګناه دی وکړه شابوس فورا سزا اخرى نه خیر دی بنده مهلت درته درکو او سلورم رب العالمین چې دا کم سترګې راکړي کم طاقت راکړي د لاس د خپو دغه طاقت هم زما واستانه ختمي ښه روټیم نه بندي دویم احسان دا سلورم نه چې ما او ته دا کم طاقت راکړي دا وجود راکړي دا لاس او خپې دا ګوتې کار کوي دا سترګې کار کوي دا مرانه نه اخلي وای زه خیر دې بنده دا دین در سره او پینځم لوی احسان څه کوي را باندې پینځم احسان دا چې بنده توبه دی او استلا زبتا دس کم التائب من الذنب كما لا ذنب له بنده زبتا دس اولی کم چې تاړو سره ګناه نه کړي د ګناهګارو د فهرست نه بدیم او باسم چې توبه وباسي انسان رب العالمین به خد ګناهګارو دغه فهرست نه بیا سکی بهر کی زما عزتمند کوشش وکړو چې د خپل رب د رضامندۍ کارونه وکړو او هر عمل کې خالص د الله رب العزت رضا وي دا کم د ریاکار علامې مې مخې ته کړې دا کم د مخلصینو علامې مې درته مخې ته کړې دې کې سوچ او فکر وکړو چې آیا دا د ریاکار علامې ما کې پرتی دي کدا د مخلص بنده علامې زما ما کې پرتی دي زه په کوم ور روانم زه الله رب العزت عمل خالص کوون کما وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته قران کې الله وایي چې حکم نه کړی شوی ما حکم نه کړی مگر څه شي چې دا بنديان خاص زما عبادت کوي دا خلق خاص کی ما په عبادت سره نو هر عمل کو هغه کې زما استاد پارسوي اخلاص وي هر عمل کو بدله د خپل رب نه غواړو هر عمل کو رب العالمین وړاندې کو